ګرانو لیدونکو د مایکروسافټ ایکسل پروګرام ته ښه راغلاست. راځو مایکروسافټ ایکسل پروګرام خلاصو. دا چې په تیر درسونو کې موږ د مایکروسافټ ایکسل په فایل ټیب کې په پوره تفصیل سره خبرې کړې وي. که چا سره څه قسم مشکل وي، پیشنهاد وي یا سوال وي، نو د همدې ویډیو په کمنټ سیکشن کې د خپل رائے اظهار ضرور وکړئ. راځو د فایل ټیب نه بل ټیب چې دی هغه هوم ټیب یا مینو. دغه هوم ټیب چې دی بیا په مختلفو برخو باندې تقسیم شوی دی چې هره برخه د ribbon په نام باندې یادېږي. مثلا د clipboard ribbon، font ribbon، alignment ribbon، number، style، seal، editing. دا ټول ریبنونه دي. بیا په دې کې کمانډونه موجود دي چې هر کمانډ به ان شاء الله موږ په تفصیل سره وایو. اولنې ریبن چې دی موږ سره clipboard دی. په clipboard کې مختلف قسمه کمانډونه موجود دي. اولنې کمانډ چې دی کټ دی. کټ ویل شي چې یو سیز د یو ځای نه اخیستل بل ځای کې پیسټ کول دي. مثلا زه دا راخلم دغه فارمټ دیز نه راخلم او دلته مکمل پیسټ کوم. دیز نه مکمل ختم شي مګر دلته به انتقال شي. نو دې لپاره به زه راځم په کټ باندې کلیک کوم، دلته به راځم یا به د کیبورډ نه کنټرول ایکس بټن کلیک کوم. صحیح شو. دیز نه مې واخیستو. ستاسو خوښه چې په کوم ځای کې ستاسو ضرورت وي په هغه ځای کې تاسو پیسټ کولی شي. د کیبورډ نه هم تاسو کولی شئ چې پیسټ کړئ په کنټرول وی باندې، او دلته هم کولی شئ چې پیسټ ورته وایي. زه ورته د کیبورډ نه وایم کنټرول وی. صحیح شو. دا تاسو د دې ځای نه مکمل راواغستو او دلته هم پیسټ کولو. واپس راځم دلته. د هغې نه لاندې بل کمانډ چې دی کاپي. کاپي ویلی شي د دې نه یو څو کاپیانې ایستل. مثلا زه دلته راځم دا مکمل فارمټ زه سلیکټ کوم او راځم دلته دې نه یو کاپي وباسم. ستاسو خوښه چې کوم ځای کې د ضرورت مطابق هغه ځای کې تاسو پیسټ کوئ. مثلا زه دلته راځم په دې پیسټ باندې به کلیک کوم او یا د کیبورډ نه کنټرول وی بټن کلیک کوم. صحیح شو. دلته ماته یو کاپي پکار ده. زم چې دلته هم یو دانه زما پکار ده. په کنټرول وی یا په پیسټ باندې کلیک کوئ او که چیرته په کیبورډ کې انټر بټن کلیک کړله نو دلته به یو کاپي راوړي او د کاپي کمانډ به ختم شي. صحیح ده. ګور زه د کیبورډ نه انټر وایم، ما سره کمانډ د کاپي ختم شلو. صحیح شو. راځم کنټرول زیډ ورته وایم دوباره. د هغې نه لاندې بل کمانډ چې دی فارمټ پینټر. راځم د فارمټ ته لږ ډیزاین ورکوم. صحیح دی. تر څو تاسو په صحیح طریقه باندې پوه شئ. ګورې د فارمټ ته ما لږ ډیزاین ورکړلو. غواړم چې مطلب دغه څه قسم ډیزاین ما د فارمټ ته ورکړی دی په دې فارمټ باندې هم اپلای شي یا په یو سیل باندې تاسو هغه فارمټ ډیزاین اپلای کوئ. صرف ډیزاین انتقالیږي مګر هم په لیکلو کې هیڅ قسمه تغییر نه راځي. مثلا زه دلته غواړم چې دې فارمټ دا ډیزاین د دلته هم زه تطبیق کړم. نو د دې لپاره به تاسو راځئ په فارمټ پینټر باندې به کلیک کوئ. چې په دې باندې کلیک کوئ ستاسو چې کوم ځای ته ضرورت مطابق په هغه ضرورت مطابق باندې به تاسو په هغه ځای باندې به کلیک کوئ. مثلا زما دلته دا ضرورت دی. ګورئ دلته صرف هغه ځای باندې کلیک راوستلو. زه ورته نه ماته دا فارمټ دی فارمټ د ډیزاین په شان دی راشي. نو دې لپاره به تاسو راځئ څنګه وایي دلته به یو سیل باندې کلیک وکړو او دلته به راشو فارمټ پرنټر باندې به کلیک وکړو. ستاسو چې کوم ځای ضرورت یا د ضرورت مطابق ځای ورته ټول سلیکشن کوي. صحیح شو. ورې مثلا زما دې پورې ضرورت دی. ورې هغه ټول فارمټ د دې فارمټ په مطابق باندې راوستو. غواړم چې مطلب دا برنې ټایټل دی هم د دې فارمټ په مطابق باندې راشي. نو دلته ورته برنې ټایټل کلیک کوي او را به شي فارمټ پینټر ته. فارمټ پینټر کې به تاسو هغه ځای کې مکمل سلیکشن وکړئ. نو ګورئ دا فارمټ د دې فارمټ په مطابق باندې شروع دی. د فارمټ پینټر کار دا دی چې ډیزاین راخلي په کوم ځای باندې چې ستاسو ضرورت وي په بل ځای باندې اپلای کیږي. ښه دا و د فارمټ پینټر خبره. د هغې نه لاندې بله خبر چې دا پیسټ دی. په پیسټ کې د ځینې کمانډونه نور هم موجود دي. مثلا زه دا دلته راځم دې نه یو کاپي اخلم او غواړم چې دلته پیسټ کړم. نو په دې کې ځینې کمانډونه نور موجود دي. اولنې کمانډ چې دی پیسټ. پیسټ ویل کېږي چې تاسو مکمل چې کوم ځای کاپي کو نو بل ځای ته مکمل طور کاپي کولی شئ. صحیح شو. د هغې نه لاندې بله خبر چې دا بل کمانډ پکې دی د فارمولا. ګورئ مثلا ګورئ دلته چې کومه فارمولا اپلای شوې ده غواړم چې مطلب په دې کې په دې فارمټ کې هم دغه فارمولا ماته اپلای شي. مثلا ګورئ زه دغه ټول ختموم او غواړم چې مطلب دلته چې کومه فارمولا اپلای شوې ده دا فارمولا دی په دې ځای باندې هم اپلای شي. ګورئ دلته چې زه کلیک وکړم دلته فارمولا راځي مګر دلته چې زه کلیک وکړم فارمولا نه راځي. نو غواړم چې مطلب دلته هم دغه فارمولا اپلای شي. نو دې لپاره به تاسو راځئ دلته په یو سیل باندې به تاسو کلیک کړئ. صحیح شو. او را بشي کاپی ته په کاپی کې به
پیسټ راشي په پیسټ کې به صرف فارمولې باندې به کلیک وکړئ نو دلته به تاسو پیسټ کې شي شو ګوري اوس ماته هغه فارموله دلته اپلای شو دغه سلیکشن بلاندې راښکته کی مکمل په سیلونو باندې کومه فارموله چې دلته اپلای شو هغه فارموله دلته هم اپلای شوله صحیح شو دا غینه لاندې راځو بل کمانډ ته هغه ځای ټول سلیکشن کوم او دلته زه ورته د ډالر کرنسي انتخابوم صحیح شو اوس غواړم چې مطلب دلته دی هم دغه فارموله تطبیق شي او هم دغه کرنسي راشي نو دې لپاره به تاسو راځي په دغه یو سیل باندې کلیک کړئ او کاپی ته واخلئ او دلته به پیسټ کوم نو د پیسټ کول لپاره به تاسو راځي په دې باندې کلیک کړئ او دلته به ورته وایي فارمولا ان نمبر فارمټینګ نو کله چې موږ په دې باندې کلیک کوو نو دلته به موږ سره دغه فارمولا او سمبول به موږ ته راشي دا چې اوس موږ ته ولې نه ښکاري نو د دې له وجې نه ښکاري چې موږ سره دغه سیل چې دی دا وړوکی دی نو راځو دا سیل به لږ غټ کړو نو موږ سره به اوس صحیح ښکاره شي صحیح شو دا و د فارمولا او لمبر دواړه راوستلو صحیح شو چې سیل هم راوستلو او لمبر هم راوستلو صحیح شو دا زه دوباره ختمومه دا غینه لاندې راځم بله خبرې ته راځم دې نه یو کاپي اخلم او پیسټ ته راځم په پیسټ کې بله خبر چې دا کیپ سورس فارمیټینګ کیپ سورس فارمیټینګ دې ته ویلی شي چې مکمل طور په دې فارمیټ کې چې څه شی دي هغه دې ماته په بل ځای کې پیسټ شي مثلا زه دلته غواړم چې مطلب ماته یې پیسټ شي په دې فارمیټ کې چې څه قسم ډیزاین دی څه قسم لیکل دی هغه به ټول ماته دلته پیسټ شي نو دې لپاره به زه راځم پیسټ ته په پیسټ کې به کیپ سورس فارمیټینګ باندې به کلیک کوو ګورې ماته دغه ټول فارمیټ یې ماته دلته پیسټ کړلو دا و د کیپ سورس فارمیټینګ خبره د هغې نه لاندې راځو بل کمانډ ته دا به ختم کو د دې نه زه یو کاپي اخلم او راځم پیسټ ته په پیسټ کې بله خبر چې دا ګورې موږ دلته د فارمټ ته یو بارډر ورکړی دی غواړم چې بیتون د بارډره دې ماته دغه فارمټ انتقال شي دلته نو دلته به تاسو راځئ نو بارډر ګورې په دې کې به هېڅ قسمه بارډر پکې نه وي صحیح شو دا ګورې په دې کې هېڅ قسمه بارډر پکې نشته مګر په فارمټ کې چې څه قسم ډیزاین او ټول ډیزاین او لیکلي دلته کې راوستل صحیح شو بیا واپس کنټرول زیډ ورته وایم او راځم دې نه بیا هم یو کاپي الو او راځو بل کمانډ ته بل کمانډ چې دی کیپ سورس کالم وید دلته چې څومره د کالم وید دی باید دلته هم دغه فارمټ د دې کالم وید په مطابق باندې دي ګورې دا کالمونه چې دي تنګ تنګ دي مګر دا کالمونه چې دي کولاو کولاو دي نو دې لپاره به تاسو راځئ چې دا کالم د دې کالم په مطابق باندې راشي نو راځي به دلته کالم وید باندې به کلیک کوو ورلته اوس دې لپاره به موږ راځو په دغه کمانډ باندې به کلیک کوو کیپ سورس کالم وید باندې به کلیک کوو صحیح شو ګورې دلته چې څومره ویدو دغه هم د همغې مطابق باندې راغلی راځو کنټرول زیډ ورته وایو او د هغې نه لاندې بل کمانډ ته راځو ټرانسپوز ویلی سي الټه ته مثلا ګورې کله کله داسې کېږي چې مطلب زما دغه ټایټل چې دی دا اوس په را په شکل کې دی غواړم چې مطلب د کالم په شکل کې دې ماته راشي نو دې لپاره به موږ راځو چېرته دې نه به یو کاپي اخلو صحیح دی او زه غواړم چې مطلب دلته د کالم په شکل کې دغه را چې دا کالم په شکل کې دی ماته راشي نو راځم به پیسټ ته په پیسټ کې به ټرانسپوز باندې به کلیک کوو ګورې اول نیم راغلی ورپسې فادر نیم راغلی پروګرام راغلی دا چې دی د کالم په شکل کې راغلی او دا چې دی د را په شکل کې دی یعنې د دې په الټه شکل کې دته تطبیق کوي غواړم چې مطلب واپس یې ماته د را په شکل کې راولي نو همدې نه به یو کاپي اخلو موږ صحیح شو او دلته به یو ځای ورته سلیکټ کوو ګورې زه دلته ورته دا ځای سلیکټ کوم او راځم پیسټ ته په پیسټ کې به ټرانسپوز ورته وایي ګورې دا یې اوس د را په شکل کې کړو صحیح شو راځو کنټرول زیډ ته دوباره واپس د هغې نه لاندې بل کمانډ ته راځو ګورې دې نه زه یو کاپي اخلم او دلته پیسټ کوم راځم پیسټ ته په پیسټ کې بل کمانډ ته راځو ویلیو ویلی شي چې مطلب د فارمټ کې چې کوم ډیزاین شوی دی بغیر د ډیزاین نه ماته دلته صرف لیکل راولي صحیح شو نو په دې ویلو کمانډ باندې تاسو کلیک کوئ ګورې ماته اوس صرف لیکل راوستل په ټیبل کې هېڅ قسمه ډیزاین ماته ټیبل راوستل او نه ماته ډیزاین راوړل صحیح شو واپس راځم کنټرول زیډ باندې به کلیک کوم دې نه زه یو کاپي اخلم دوباره صحیح شو کاپي مو واسه غواړم چې دلته پیسټ کړم او بل لازم بل کمانډ ته ویلیو اینډ نمبر فارمیټینګ د په دې کې چې دا کومه کرنسي ده دا کرنسي دې ورسره هم راشي نو دلته به تاسو راځئ ویلیو اینډ نمبر فارمیټینګ باندې به کلیک کوو صحیح شو اوس به ګورئ موږ سره هغه کرنسي هم راغله صحیح دی واپس راځم بل کمانډ ته کنټرول زیډ باندې کلیک کوم دې نه زه یو کاپي اخلم دوباره او راځم بل کمانډ ته پیسټ کې په پیسټ کې values and source formatting values and source formatting دې ته ویل شي چې په دې فارمټ کې څه قسم ډیزاین وي هغه دلته هم پیسټ شي
ګورئ په دې کې چې څه قسم ډیزاین او ټول ډیزاین دلته هم پیسټ شولو. راځو کنټرول زد ته بل کمانډ ده، دې نه زه یو کاپي اخلم، دوباره راځم دلته پیسټ کوم او پیسټ ته راځو. په پیسټ کې بل ادر پیسټ آپشن، په ادر پیسټ آپشن کې اول فارمټینګ راځي، یعنې ماته تنها صرف فارمټ راولي. دغه فارمټ لیکل دي زه په خپل تبه باندې وکړم، اگر ماته صرف دغه فارمټ ډیزاین دی راشي نو دلته به موږ راځو فارمټینګ ته، کوم ځای کې چې زموږ ضرورت دی هماغه ضرورت مطابق ځای به ورته تاسو سلیکټ کوئ. نو زه غواړم چې مطلب دلته فارمټینګ راشي. ګورئ ماته صرف ټیبل او په ټیبل کې څومره ډیزاین هغه ډیزاین یې ماته راوستلو. غواړم چې مطلب دې کې خپل ایډیټینګ وکړم نو به تاسو کولی شئ چې په دغه ټیبل کې هر قسمه ایډیټینګ کولی شئ. راځم بل کمانډ ته، دې نه کنټرول زد کوم، کاپی اخلم دینا، بیا راځم پیسټ ته. په پیسټ کې بل کمانډ چې دی پیسټ لینک. ګورئ دغه لینک چې دی دې نه زه یو کاپي اخلم، خو دې کې چې زه څه قسم تغیرات کوم نو په دې بل پیسټ کې دې هم تغیرات راشي. مثلا زه دلته راځم پیسټ لینک باندې زه کلیک کوم، ګورئ دې کې زه چې اوس تغیرات کوم په دې کې به هم تغیرات راځي. ګورئ دلته زه تغیرات پکې راولم، صحیح شو، دلته پکې هم تغیرات رااله. ګورئ دلته چې زه هر قسمه تغیرات راولم دلته پکې راځي، صحیح شو. واپس راځم کنټرول زد باندې کلیک کوم او دې نه زه یو کاپي اخلم، دوباره بل کمانډ د استفادې لپاره دلته کلیک کوم، پیسټ ته راځو. په پیسټ کې د غواړم چې دا د یو تصویر په شکل کې دې ماته کاپي وباسم، صحیح دی. نو دلته به راځو په پکچر باندې به کلیک کوو، ګورئ دا یو صرف ماته تصویر په شکل کې یو کاپي راویستله، صحیح دی. بل کمانډ د استفادې لپاره به راځو کنټرول زد باندې کلیک کوم او دې نه زه یو کاپي وباسم د بل کمانډ لپاره. راځم کاپي باندې کلیک کوم او دلته کلیک کوم او راځم پیسټ ته. په پیسټ کې بل خبر چې دا لینک پکچر، لینک پکچر ګورئ دې کې چې څه قسم تغیرات راځي په دې لینک پکچر کې دې هم هماغه شانتي تغیرات راځي. نو دوی باندې کلیک کوم، ګورئ دلته زه اوس څه قسم تغیرات راولم نو په دې لینک پکچر کې دې هم تغیرات راشي، صحیح شو. ګورئ دلته ما تغیرات راوستل کنه، په دې کې هم راځي. ګورئ چې څه قسم تغیرات اصلي فارمټ کې راولم نو په دې تصویر کې هم ورسره تغیرات راځي. دا و د نن ورځې درس چې په هوم ټیب کې موږ په کلیبورډ کې مهم کمانډونه ولوستل. په راتلونکي درس کې به ان شاء الله په پیج سپیشل باندې خبرې کوو. په پیج سپیشل کې مختلف قسمه کمانډونه دي، غواړم چې تاسو ته په بل درس کې په صحیح طریقې سره تشریح کوو.